ستاتريخ بلتون داسم پخته کرزای جگر خود تبایی کرز ماتن زندون دوا گرسو حلمت مجبون کرزن لیوانا ناتل دکون شما سهانا زرگای میتای پمزیرانی من اخمات مشو کتا پسی زرگای زرده کمیم نصف زنگون سندلی وطا تبا تبا زمالا میلتا قسم خندای اخی واسطا رکشو بده زمالا سترگو خور در یکی لما نخبال قسمت یما سترمان دخبالو تترکل یو گلچان غزین یما زلت وقتان زړه مې زخمي درمل انا پټه تخار لري په حال مې ټول عالم ګور زړی دا څنګه درد مې خخ شپ زړګي سلام ته پرما ما سم کړو چې کوم ته یپتن تا کړم د بالکل په سر سودا تر زند کړو زماره تدا غم سے جتاگی مجبور دکھڑی سے وکڑ خود کشی توفان ناکوام زوا شکے لاسم تم مجرم میں بے سکون ستاتريخ بلتون داسم پخته کرزای جگر خود تبایی کرز ماتن زندون دوا گرسو حلمت مجبون کرزن لیوانا ناتل دکون شما سهانا زرگای میتای پمزیرانی من اخمات مشو کتا پسی زرگای زرده کمیم نصف زنگون سندلی وطا تبا تبا زمالا میلتا قسم خندای اخی واسطا رکشو بده زمالا سترگو خور در یکی لما نخبال قسمت یما سترمان دخبالو تترکل یو گلچان غزین یما زلت وقتان داس جفائی نکل خوی یار جدائی قسم تسڑای مرگ تراسوی برداشت کلوی دبی وفائی لگی اوبرا سلگی دزل کدن میں دیشنا روح اخلی اسرائیل یار لما امید میں قطع شنر لدنیا زستا مستمیان آخر مرمیم زر باندی بیمان زمین نکستا غم وخڑم یا فوادک بریم پر محضون ستاتريخ بلتون قسم پخته کرزای جگر خود تبایی کرز ماتن زندون دوا گرسو حلمت مجبون کرزن لیوانا ناتل دکون شما سهانا زرگای میتای پمزیرانی من اخمات مشو کتا پسی زرگای زرده کمیم نصف زنگون سندلی وطا تبا تبا زمالا میلتا قسم خندای اخی واسطا رکشو بده زمالا سترگو خور در یکی لما نخبال قسمت یما سترمان دخبالو تترکل یو گلچان غزین یما زلت وقتان دا غمجن زمزمه په خوږ اواز دی د محمد فواد اکبری او شاعر د ګران ملګری جناب مظلوم یار مینناک ادرس کندوز ولایت چهردری ولسوالۍ مسؤل شاعر مظلوم یار مینناک د اړیکو شمیرې 0 19 3 وسوشپږ بل شمیره ده 0 وسوشپږ 9 10 50 والسلام